Hello, good afternoon, sir. Sorry. Where is this ticket number? 47. This is for part 6, and number 7 is the next Yes. of part 6. All right, Yeah. thank you. Thank you. Wow. Attention please. Boys will depart shortly. The doors are closing. The doors are closing. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا ټیم تاسو ته مخاطب یم د جکارتي چې کوم فاست ټرین دی د هغه حلیم سټیشن نه کوم چې د دې ځای نه ځي بنډونګ ته. د دې ټرین باره کې به زه پوره معلومات تاسو ته درکوم. دا د ساوث ایسټ ایشیا یعنی ملیشیا، انډونیشیا، سنګاپور، تایلند دې کنټري کې دا واحد یو ټرین دی فاست ټرین. د دې سپیډ چې کوم دی هغه 355 کیلومیټر فی ګھنټه دی. د دې پوره معلوماتي ویډیو به تاسو شیر کوم ما سره. دا انډونیشیا ده، جکارتا. یعنی اکثر زمون داسې زیاتر د چا علم کې نه د هغې انډونیشیا لفظ ذهن کې راشي نو د هغې ذهن کې داسې یو بیکورډ ټایپ یو خیالات راشي. حالان کې دا تاسو کتلی شئ چې دا انډونیشیا ده. مونږ خو د خپل پاکستان سره بالکل کمپیریزن نشو کولی. Gateway connection. Passengers on for Bandung in Cimahi Station, please line at Padalarang Station to directly transfer and continue your journey with the feeder train. First class and business class passengers, your seat is provided in a drawn train for train number 4. څنګه تاسو ویډیو کې ګورئ ښایسته مطلب ویوز دي دواړه سایډ ته ډېر بهترین. انډونیشیا ته څوک هم راځئ نو دلته لازمي راشئ. ډېر ریزنیبل او ډېر مطلب افورډیبل ځای دی. ډېر ښکلی او ډېر بهترین فیسیلیټیز دی کې تاسو ته چې کوم ما وښودل کوم کوشش ما ډېر بهترین او آوټ کلاس. دا و د انډونیشیا ریپیډ ټرین کوم چې تاسو ته ما ذکر کړی په شروع کې چې زه به هغه ټول تاسو ته ښیم. د هغه سایډ هغه ډېر دلفریب هغه نظارې تاسو وکتلې. دا ټرین دننه انسایډ ویو مو کتله، سټیشن هم وکتل،
ټول نو چېرته هم انډونیشیا ته چکر را لګوئ ضرور دا ټرای کوئ. میلاویږو به یو بل ویډیو کې. د الله په امان.